बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ګرانو قدرمنو محصلینو، په دې درس کې موږ او تاسو د کنجنیټل هارت ډیزیز یا د زړه د ولادي ناروغیو په اړه باندې خبرې کوو. کنجنیټل ناروغي هغه ناروغي ته ویل کیږي چې په داخلي رحمي ژوند کې د ماشوم په بدن کې یو تعداد ځایونه په ناقصه شکل باندې جوړیږي یا پوره نه جوړیږي. په کنجنیټل هارت ډیزیز کې هم د زړه ځینې برخې چې دي دا سالمې او صحتمندې نه جوړیږي او په ولادي شکل یا په کنجنیټل شکل یا په داخلي رحمي ژوند کې د پیدا کېدو سره فوراً د ماشوم په زړه کې یو تعداد نقیصي یا ډیفیکټونه موجود دي. نو په همدې خاطر باندې د ناروغیو ته موږ تاسو کنجنیټل هارت ډیزیز وایو. که چیرې د فیصدۍ په اساس باندې موږ تاسو کنجنیټل هارت ډیزیز یا د زړه ولادي ناروغۍ وګورو نو د 0.5% په اندازه باندې په ماشومانو کې کنجنیټل هارت ډیزیز لیدل کیږي. خو که چیرې ماشوم پری مچور پیدا شي نو په دې ماشومانو کې د کنجنیټل هارت ډیزیز ناروغۍ په زیاته فیصدۍ سره لیدل کیږي او د دې وجه دا ده چې پریمچور ناروغان چې دي دوی یوه مهمه ذریعه او مهم سبب دی د کنجنیټل هارت ډیزیز لپاره. نو په پریمچور ناروغانو کې یا هغه ماشومان چې هغوی خام پیدا کیږي یا مخکې له وخت نه پیدا کیږي په دوی کې به دا فیصدي د کنجنیټل هارت ډیزیز یا د زړه د ولادي ناروغۍ لوړی. مخکې د دې نه چې موږ او تاسو د زړه ولادي ناروغۍ مفصل شکل باندې مطالعه کړو، لومړی موږ او تاسو یو نارمل هارت یا نورمال زړه مطالعه کوو او په نورمال زړه کې موږ او تاسو د اکسیجن د مشبوع اندازه یا اکسیجن سچوریشن او همدارنګه نارمل پریشر چې دا پکې په لنډ ډول باندې مطالعه کوو. په دې طرف کې تاسو کوم زړه ښکاره کیږي دا ښی زړه دی او په دې بل طرف کې تاسو کوم زړه ښکاره کیږي دا چپ زړه دی. ښي زړه کې لومړنی دغه ساختمان چې تاسو ته د وینا کاوا په نوم باندې ښکاره کیږي. په وینا کاوا کې د اکسیجن سچوریشن چې دی 15% دی. د دې نه چې لاندې تاسې راشئ دا بل ساختمان د رایټ آرټریوم یا د ښي اوزین په نوم باندې یادیږي چې په دوی کې هم اکسیجن سچوریشن 15% دی. رایټ وینټریکل ته که چیرې تاسو راشئ په رایټ وینټریکل کې هم د اکسیجن سچوریشن 15% دی. او اخره کې دې ساحې ته تاسو راشئ چې پلمونري آرټریز یا د سږو شریانونه دي په دوی کې هم اکسیجن سچوریشن 15% دی. په چپ طرف زړه کې که چیرې موږ تاسو اکسیجن سچوریشن وګورو، لومړی تاسو هلته د پلمونري وینز په نوم باندې یا د سږو وریدونه چې د سږو نه راغلي دي دواړه هغه ښکاره کېږي چې په پلمونري وین کې د اکسیجن سچوریشن 95% دی. بیا لاندې تاسو راکوز شئ لیفټ آرټریوم ته یا چپ اوزین ته، په دې کې د اکسیجن سچوریشن 95% دی. لاندې تاسې راکوز شئ لیفټ وینټریکل ته یا چپ بوتین ته، په دې کې د اکسیجن سچوریشن 95% دی. او بیا د هغې نه لاندې تاسو راشئ اورټا ته چې ټول محیط ته دې څخه وینه انتقالېږي، په دې کې د اکسیجن سچوریشن 65% دی. اوس که چیرې موږ تاسو د زړه په داخل کې د فشار اندازه وګورو، په رایټ آرټریوم کې وګورئ چې 10 ملي متر ستوني سیماب دی او په رایټ وینټریکل کې تاسو وګورئ چې د 15 څخه 13 ملي متر ستوني سیماب دی او په پلمونري آرټ کې تاسو وګورئ چې د 15 څخه 13 ملي متر ستوني سیماب او یا په اوسط اندازه باندې د 9 نه تر 18 ملي متر ستوني سیماب پورې د دوی فشار دی. په لیفټ وینټریکل کې تاسو وګورئ، په لیفټ آرټریوم کې تاسو وګورئ 15 ملي متر ستوني سیماب دی او په لیفټ وینټریکل کې تاسو وګورئ چې د 140 ملي متر ستوني سیماب او په اورټا کې تاسو وګورئ چې 140 ملي متر ستوني سیماب او په اوسط اندازه باندې او یو نه تر 105 ملي متر ستوني سیماب.
دا نارمل فشارونه او نارمل اکسیجن سچوریشن چې دی که چیرې ماشوم په کنجنټل ډیفیکټ یا په ولادي ناروغیو باندې مبتلا پیدا شي نو دغه اکسیجن سچوریشن چې په رایټ او لیفت طرف کې تاسو ګورئ او یا دغه کوم پریشر چې تاسو په وزنات او بطناتو کې ګورئ په دوی کې تغیرات منځته راځي او نشي کولای چې په کافي اندازه باندې اکسیجن سچوریشن صورت ونیسي او همدارنګه هغه فشار چې د زړونو په داخل کې دی په هغې کې تفاوت منځته راځي او هغه نورماله پروسه د کارډیوواسکولر سیستم چې ده هغه مختل کیږي او موږ تاسو وایو چې ناروغ چې په کنجنټل هارت ډیزیز باندې مبتلا شوی دی. کنجنټل هارت ډیزیز د کازز یا د سببونو له نظره مخکې موږ تاسو ویلې چې اکثرا دا ناروغۍ چې دي په ولادي یا په کنجنټل شکل باندې منځته راځي چې زیاتره هغه ماشومان چې هغه پریمچوري هغوی کې لیدل کېږي خو لاندې عوامل هم پکې رول لري د مثال په ډول باندې جینیټیکي عوامل د کنجنټل ډیزیز سبب ګرځېږي د کنجنټل هارت ډیزیز کې چیرې په ارثي شکل باندې د یو چا په کورنۍ کې تاریخچه موجوده اوسي کېدلی شي چې دا د دې سبب شي چې راتلونکی ماشوم په کنجنټل هارت ډیزیز باندې مبتلا اوسي. محیطي عوامل یا انوایرمنټل فکټورونه چې دي دا هم په کنجنټل هارت ډیزیز باندې تاثیر لرلی شي. انتاني عوامل چې دي یا د انتاناتو شتون د حمل په دوران کې دا د دې سبب ګرځېږي چې کنجنټل هارت ډیزیز باندې ماشوم پیدا شي. د دواګانو استعمال د دې سبب ګرځېږي چې ماشوم په زړه کې نقص منځته راشي او ډیفیکټډ ماشوم پیدا شي او د الکول استعمال خصوصا د حمل په دوران کې دا هم د دې سبب ګرځېږي چې ماشوم په کنجنټل هارت ډیزیز باندې مبتلا شي. که چیرې موږ تاسو د زړه د ناروغیو تصنیف بندي یا کلاسیفیکیشن وګورو نو په مجموع کې د زړه ولادي ناروغۍ چې ټول موږ تاسو په دریو برخو باندې وشو چې اولې ناروغۍ ته موږ تاسو وایو میل پوزیشن اف د هارت یا د زړه د موقعیت خرابواله او دوهم ته موږ شنټ وایو یا سوري او دریم ته موږ تاسو وایو ابستراکشن یا بندش. نو د زړه ناروغۍ ولادي ناروغۍ چې موږ په مجموع کې په څو برخو وشو په دریو برخو چې یو ته د زړه د موقعیت خرابېدل ویل کېږي یا میل پوزیشن چې په دې ناروغانو کې به تاسو وروسته وګورئ چې په دوی کې د زړه موقعیت چې دی په نارمل شکل باندې نه دی. همدارنګه په میل پوزیشن ناروغانو کې کېدلی شي چې یو ناروغ په ډیکسټروکارډیا باندې مبتلا اوسي یعنی د ناروغ د زړه ضربه چې د ښي طرف ته موقعیت ولري یا د زړه موقعیت یې ښي طرف ته اوسي چې ډیکسټروکارډیا ورته موږ تاسو یا هم کېدلی شي چې سایټس انورسس په شکل باندې د زړه د ښي طرف اعضا چپ طرف کې موقعیت ولري او د چپ طرف په ښي طرف کې. نو په دې خاطر باندې موږ وایو چې یو تعداد ناروغان به ستاسو کلینیک ته داسې راځي چې هغوی به په میل پوزیشن آف د هارت باندې اخته اوسي چې یو ته موږ تاسو ډیکسټروکارډیا وایو یا ډي سي او بل ته موږ تاسو سایټس انورسس وایو چې دې ټولو باندې موږ تاسو وروسته دوهمې ناروغۍ چې موږ تاسو ګورو د شنټ په نوم باندې یادېږي. شنټ یو غیر نورمال لارې ته ویل کېږي یا یو سوري ته ویل کېږي چې په نارمل شکل کې په زړه کې موجود نه اوسي. دغه ناروغۍ چې دا د سیانوټیک کنجنټل هارت ډیزیز په نوم باندې هم یادېږي. سیانوټیک ورته ځکه موږ تاسو وایو چې په دې ناروغانو کې د اکسیجن سچوریشن په نارمل شکل باندې صورت نه نیسي ډي اکسیجنیټډ وینه محیط ته انتقالیږي او د ناروغ نهایات لکه د شونډو د ګوتو د سرونو او د تیار نور برخو چې دا شینواله پیدا کوي یا بلوي شي. نو په دې خاطر باندې ته موږ تاسو سیانوټیک هارت ډیزیز وایو. دغه شنټونه چې دي یا سیانوټیک کنجنټل هارت ډیزیز موږ تاسو په دوه برخو باندې ویشو چې یو د چپ طرف څخه ښي طرف ته د سوریو موجودیت دی یا شنټ دی او بل چې د ښي طرف څخه چپ طرف ته د سوریو موجودیت دی. د چپ طرف نه ښي طرف ته چې کوم سوري موجود دي هغې ته موږ تاسو اسیانوټیک وایو یا ورته لیټ سیانوټیک وایو. دې ته ولې موږ تاسو اسیانوټیک ګروپ وایو یا لیټ سیانوټیک؟ ځکه چې د چپ طرف څخه پاکه وینه چې د ښي طرف ته راځي
نو په دې خاطر باندې په دې خلکو کې سیانوزس چې دا منځته نه راځي او که چیرې راځي نو په مؤخر شکل باندې منځته راځي او دا اسیانوټیک ګروپ چې دی یا لیټ سیانوټیک په دې ډول چې یو ته موږ تاسو وی اس ډي وایو یا وینټریکولر سیپټم ډیفیکټ یا د بوتاناتو په منځ کې سورې بل ته موږ اے اس ډي وایو یا ارټریال سیپټم ډیفیکټ یا د اوزیناتو په منځ کې سورې او بل ته موږ تاسو وایو پیټنډکټس ارټریوزس یا د رګونو په منځ کې لاره وینټریکولر سیپټم ډیفیکټ یا د بوتاناتو په منځ کې چې سوري دي دا 15% واقعیات په ماشومانو کې لیدل کېږي آرټریال سیپټم ډیفیکټ یا پشي د اوزیناتو په منځ کې چې غیر نورمال سوري موجود دي دا د 15% ماشومانو کې واقعیات سره تاسو مخامخ کېږي او پی ډي اي یا پیټنډکټس ارټریوزس یا د رګونو په منځ کې غیر نورمال لاره چې دا د 10% پورې تاسو لیدلی شئ راځو موږ تاسو بل ګروپ ته چې هغې د سیانوټیک ګروپ ویل کېږي چې سیانوزس په پکې منځته راځي او په دې ناروغانو کې به رایټ ټو لیفټ شنټ موجود دي یعنی د ښي طرف زړه نه به ناپاکه وینه چېرته ځي چپ طرف ته ځي نو دې ته ځکه موږ تاسو وایو سیانوټیک ګروپ په دې کې لومړنۍ ناروغي چې موږ تاسو وایو هغه د ټیټرالوجي اف فلټ په نوم باندې ده ټیټرا څلورو ته ویل کېږي نو په دې ناروغانو کې او په زړه کې څلور نقیصي یا ډیفیکټونه موجود دي چې وروسته به موږ تاسو ووایو نو په دې خاطر باندې ته ټیټرالوجي اف فلټ ویل کېږي چې دا په کوچنیو ماشومانو کې د شپږو نه تر 15% پورې واقعیات تاسو لیدلی شئ دوهم ډول ناروغان چې د رایټ ټو لیفټ شنټ کې لیدل کېږي هغې ته موږ وایو ټرانسپوزیشن اف ګریټ آرټري ټرانسپوزیشن د موقعیت تغییر ته ویل کېږي ټرانس انتقال ته ویل کېږي او پوزیشن موقعیت ته ویل کېږي ګریټ آرټري غټو شریانو ته ویل کېږي په دې کې داسې کېږي چې د ښي طرف شریانونه چې دي دا چپ طرف څخه راوځي او د چپ طرف شریانونه چې د ښي طرف څخه راوځي یعنی معنا دا چې په ټرانسپوزیشن اف ګریټ آرټریز کې داسې کېږي چې د چپ طرف اورټا چې دا د ښي طرف نه راوځي او د ښي طرف پلمونري آرټریز چې دا د چپ طرف نه راوځي نو موقعیت د غټو رګونو چې دی یا د ګریټ آرټریز چې دی دا پکې تغییر شوی دی درېیمه ناروغي چې موږ او تاسو رایټ ټو لیفټ شنټ کې وایو هغه پرزسټنټ ټرنکس آرټریوزس دی په دې خلکو کې داسې کېږي په پرزسټنټ ټرنکس آرټریوزس کې چې د ښي بوتین او چپ بوتین د دواړو څخه یو دانه رګ بیرون ته راوځي یا به یوازې ورته یا پلمونري اوسي نو د ښي بوتین او د چپ بوتین د دواړو زړونو څخه یو رګ بیرون ته راوځي نو په همدې خاطر دې ته موږ تاسو پرزسټنټ ټرنکس آرټریوزس وایو 2% واقعیات د دې ناروغانو لیدل کېږي او اخیرنۍ ناروغي چې موږ تاسو په رایټ ټو لیفټ شنټ کې وایو هغه د ټرایکسپیډ نشتوالی دی یا تام بندشي دی او یا کم بندشي دی سټینوزس چې هغې ته ټرایکسپیډ اټریزیا وایو او سټینوزس وایو چې 1% ناروغانو کې دا تاسو دا واقعیت لیدلی شي درېیم ډول ناروغي چې موږ تاسو به وایو هغه د ابسټرکشن په نوم باندې یا د بندش په نوم باندې ده چې دې ته موږ تاسو ابسټرکټیو کنجنټل هارت ډیزیز وایو د زړه په مقابل کې بندش موجود دی او وینه محیط ته نشي اچول کېدلی یو ناروغي چې موږ تاسو وایو د کورکټیشن اف اورټا یا د اورټا د تزیق په نوم باندې ده چې په دوی کې دا د اورټا رګ چې دی دا پکې قات شوی او یا تنګ شوی پې او دغه تنګه شوي اورټا یا د اورټا رګ چې د هغې د قات کېدل یا تنګېدل یا تزیق چې د 15 تر 20% مریضانو کې تاسو لیدلی شئ بله ناروغي چې په ابسټرکټیو شکل باندې منځته راځي په زړه کې هغې ته موږ اورټیک سټینوز وایو او اورټیک اټریزیا د اورټا بندش دی او یا د اورټا نشتوالی دی چې دا هم د 4 څخه تر 6% واقعیات کې دا ناروغان تاسو لیدلی شئ او درېیم ډول چې د پلمونري سټینوزس دی او د پلمونري اټریزیا ده چې پلمونري شریانونه چې دي دا به پکې یا بند دي او یا به پکې بندش موجود دي تام بندش موجود دي دا ټولې ناروغۍ چې دي موږ او تاسو به هر یو په خپل ځای باندې په مفصل شکل باندې ولولو د زړه په ولادي ناروغۍ باندې دلالت کوي